په پښتو تخلیقي ادب کې ډېر نوي ځوانان ډېر ښه لیک کوي. د تخلیق له لارې د فکري رجحانات، حادثې، پیښې، تجربې او مشاهدې دا د قلم ژبې ته سپاري او بیا یې له موږ سره شریکوي. او هلته چې دی په تخلیق کې کم کم شیان تخلیق کوي، هغه د ژبې د ښایست برخه ګرځي، د یو غوره ادب برخه ګرځي، او د یو د فن للاري یا له یو هنر ډک فن سي دی دا راپورته کوي، او دا د یو ژبې ښایست ګرځي. دا معیار سي دی، دا هر وخت و یو شي ته ټاکل، دا نو سړی ګرانوي چې بس دا ښه دی دا بد دی. دا داسې کیږي، د نړۍ ټول تاریخ داسې دی چې په یو ژبه کې بې شمېره تخلیقي شیان مخته راځي، بیا په ژبه کې د هغو خلکو پوهان لوستونکي یعنی چې څومره کتاب خپل سفر کوي، دا خبره هم یاد لري، د کتاب سفر سي دی دا ډېر سوکه وي. دا په لنډو شپو کې کتاب شهرت ته نه رسیږي، او دا سوکه سوکه سفر کوي، سوکه سوکه تک کوي، کله پاته سي کله راپورته سي. د پاته کتاب حیثیت هم زه درښایم چې څله پاته کیږي او راپورته کیږي څله. کله کله لویدلی پاته کتاب ډیره زمانه پس راپورته سي، په دې کې لکه زموږ خیر البیان په اوله زمانه کې چا نه کاوي، اوس یې شهرت شته، اوس یې 1500 کاله تقریب زمانه کیږي. نو دارنګه د دا خلکو بیا هغه مطالعه یو بیا داسې پاته کیدل وي چې له لوسته پس هم پاته سي، هر څوک یې ووایي خو بیا راپورته نه سي. او ځینې داسې کتابونه وي چې لږ وویل سي او ډیر راپورته سي، ځینې چې بیا وي خلک یې ووایي ډیر بیا وویل سي، بیخي ډیر وویل سي بیا راپورته سي. د دې شاته لیکوال ولاړ وي، دا هغه هنر ولاړ وي، دا هغه فن ولاړ وي، دا هغه تخلیق ولاړ وي. دلته د په ذهن کې کوم فکري رجحانات وي، کومې خبرې را روانې وي، دا چې دی له خلکو سره شریکوي او ښایسته رنګونه راغوندي، بیا نو دا مشروع کیږي. نو په دغه حال کې چې موږ خپلې ژبې ته ګورو، موږ ډېر نوي نوي شیان ترلاسه کوو. موږ په ژبه کې ښه ناولان اوس لیکل کیږي، ښه افسانې لیکل کیږي، ښه ډرامې لیکل کیږي. اوس نو ګرد ناولان ښه دي، ګرد افسانې ښې دي، او ګرد ډرامې ښې دي، یا بل داسې فنفاره ګردي انشایې ورته ویلی شو، دا به ټولې ښې وي. د نثر چې څومره فنون دي هغه ګرد ښې دي، دا امکان نه لري. خو یو امکان یې له شکه وتلی دی، هغه دا دی چې ژبه پر مخ بیایي، د ژبې تاریخ خوندي کوي، د ژبې لغتونه خوندي کوي. نو دا یې ښه اړخ دی، دا د هر کتاب خپله برخه وي او د هر لیکوال خپل ځای جوړوي. اوس نو په لیکوالانو کې یو لیکوال ډېر لوړ معیار ته رسېدل، دا نو بیا د هغه ولس کار دی چې دا کتاب دی څومره لولي، او بیا د هغه نقد و نظر خاوندانو کار دی چې هغه فن څونه راپورته کوي. نو دا خبره چې پر بله خوا ولاړه نه سي، زموږ په ژبه کې ناول لیکل کیږي په دې اړه باندې. ماته له هنګو څخه ګلشن آباد سیمه ده، ولید انور نومي سړي دویم کتاب چې رالیږلی دی، په اول کتاب یې درته غږېدلی یم. نن یې دا کتاب دی آدم نومیږي، دا وګورئ ناول دی. نو دا ناول چې دی د خو ناول ورکړی دی، خو کوم فورم چې یادیږي یو سلسلور شپېته 15 مخونه دی. نو دا فورمونه په اوس وخت کې د ناولټ په زمره کې راځي یا په تعریف کې راځي. آدم د دې سره لیک دی، او الف سین ایاغ د دې لیکوال دی. دا د لیکوال هغه ګام دی چې خپل فکری رجحانات، خپل زده کړې مشاهدې، او د نړۍ و دا انقلابي طرزونو ته، بدلون ته، هغه جدیدیت ته، روایت ته، بیا هغه ماباد جدیدیت ته، بیا په هغه کې بیلابیل دورونه، زوال او عروج، دا زمانې لیدل یا لوستل، بیا د لیکوال په ذهن کې د انسان د ژوند یو خاکه بیا هغه په دا ناول کې ځایول، دا نو واقعي هم داسې د خوند کار دی. په دې کتاب کې، په دې ناول کې ایاغ دغه سرلیک سی کم ټاکلی دی، دا د دغه خاص کردار هم دی، هغه مرکزي کردار سی ورته وایي. دا خپل ژوند کوي، خپل ژوند پر مخ بیایي، تر یو نیم سل کاله پورې ژوند دی، او په یو نیم سل کاله کې دغه ته د ژوند ډېر چیلنجونه، ستونزې، حالات، بدبرخي، بې بختي، سختري، او د دې مقابله او چیلنجونو ته درېدل دا ټول په مخ ورځي. او داسې به وایي چې که سره ساينسي فکشن یا ساينس فکشن
د زمانه له ساينس سره تړلې رجان دي او په اوس وخت کې زموږ لوستم د غسی روان دي مچ په کم دور کې ژوند کو نو باید زموږ تخلیقی ادب هم د غرنګ تخلیق سي چې زموږ رجان سدي او په نړۍ کې د ادب کم اړخ دی دا ناول چې دی دا سړی ودی ته اړکی چې وای وای دا ناول چې دی دا سړی ودی ته اړکوي چې د لیکوال فکر د دې ناول لاري د ادم په کردار کې واغه ته مخامخ چیلنجونه د هغه سره پیشي څلور پنځه مړه لیدل د هر مړي سره خپل احساس هغه زوب لورش څرګندول او له حالات څخه ستړی کیدل کله د مرګ هڅه کول کله ځان وزلې ته روانېدل کله بیا په سمندر کې ولاړ د مرګ په هڅه بیا چورت وهل دا نو آدم ډېر چورتو ته سړی کم سړی چې وایي هغه پکې هغه جستجو سي ورته وایي هغه کې پیدا کیږي واقعی هم دا لیکوال کې دا کوالټي وي چې هغه سړی له دې څخه ونه ګوري واقعی هم لیکوال ودې ته سړی اړ کړي چې دا کتاب د لوستلو دی نو دا کتاب د ناول په توګه ښه روان دی ښه تجزیه لري نو ځای په ځای توالت سي ورته وایي اوږدوالی دا ځینې اخیستل سوی دی هغه د لیکوال اولنۍ تجربې دي دا به سوکه سوکه په بل ناول کې وباسي یعنی یو د لوستونکي ذهن چې دی هغه داسې دا د پلاټ سره نږدې تړلی نه پاتېږي داسې منتشر زله خوریږي شاوخوا فکر یې بدل سي نو د ناول دغه کوالټي سي ده دا د لیکوال لپاره ضروری ده چې څوک یې وایي هغه له پلاټ هم لرې نیسي هغه منتشر هم نسي هغه داسې هم نسي چې دلته لوست کوي او هلته کیسه ځینې پاتې هیري پر بله خوا یې چورتللی دا د اوږدوالي له جوره پیدا کیږي هغه په دې ناول کې ځای په ځای لیدل کیږي لیکوال دا ټول کتاب سي دی یا دا ناول سي دی لس باب لیکلی دی په پای کې یو فرنګوټه هم راوړی دی کوم توري د استعمال کړی دی دا واقعي هم په ستایل ارزي د اسانتیا دپاره چې دا دغه دی نو دا د مستقبل په اړه یا د روان وخت په اړه چې کومې مجبورۍ و انسان ته په مخه ورځي کوم سیاسي او غیر سیاسي بدلونونه چې دا منظرنامې وړاندې کوي پیش بدلیږي حالات سره بدلیږي وخت سره بدلیږي نو هغه د روان وخت په اړه یو چورته سړی خامخا اړکوي او ډېرې په ځین کې نوې نوې پوښتنې پیدا کیږي نو د ادم حال چې دی دا واقعي هم د ژوند د کشمکش یعنی له یو سختري سره د ژوند له پیښو سره د ژوند داسې روان داسې به وایي چې له هاخوا سخت زول دی او یو انسان له هغې خوا پکې روان دی نو د دې زول کوم زور چې دی دا دی په خپل بدن او قوت باندې پوره کوي پر مخ باندې خپل تحریک بیایي دا د انسان کوالټي ده او ټول تاریخ یې داسې دی او دا په دا ناول کې لیدل کیږي داسې ښایسته یې پکې ایښی دي خپل هغه لاره روانه ساتلې ده یعنی در روان وخت آثار خو د شش قاره پکې ولاړ دي چې څه به کوم څه به کوم له دې یو سختري زخه له دې یو پیښې زخه له دې یو حادثې زخه به ځان څنګه باسم او دا حادثه په هغه وخت کې د ده پر ذهن کومه اغیزه کوي او دوی چې کومه فیصله کوي یا د فیصلې هغه زمانه کې قوت نه لري د الجن او انتشار ښکار کوي په دغه کې دی د پریکړې دپاره چې کوم ګامونه اخلي هغه سوکه دي خو ژوند پکې لیدل کیږي ځکه چې د آدم ډېر ځایونه پر یوه وار فیصله نه ده کړې په هغه ساعت کې فیصله نه ده کړې بس داسې سوکه سوکه د ژوند د بدلون پر خوا د ژوند د ښه روښانه ورځې پر خوا ګامونه اخلي د مستقبل هغه روان وخت دپاره چې کوم امکانات پکې لیدل کیږي د هغه د یو پراخې دنیا سبب جوړوي او پراخې تیې رسوي او خوند پکې کوي نو د ناول چې کوم کینوس دی دا سړی وګوري دا ډېرې پراخ کوي داسې وسط یې پکې پیدا کړی دی داسې رنګونه یې ورکړي دي آدم ته چې ډېر پکې زیات دي بیخي خوند یې پکړی دی داسې مینه زوبله مرګ امکانات د ژوند سختري د نوې دنیا چې هغه جدیده دنیا ورته وایي او زه دا د لیکوال د خپل ذهني اثراتو له جوره دا محسوسوم چې دا د په ناول ګډ کړي دي دا ډېر موضوعات سي دي دا سفر دی مهم جوړي ده او ستونزې دي د روان وخت امکانات دي د تیر وخت پیښې دي لا غوزخه په ذهن باندې کوم مسرات دي او کوم په دلته په ذهن کې چې په یادونو کې کوم ښه شیان شخ دي او بیا له هغه څخه له پیښو سره مخامخ کیدل او هغه بیرته راپورته کیدل نو دا داسې د یو سختري او د یو زور او د یو تکلیف رنګ اخلي
دا ټول موضوعات له ادم سره تړلي دي او دا سی رنگونه دي چې دا لزوند سره بیا سره ش آشنا کوي. نو په معیار باندې کم معیار لري دا د لوستونکو کار دی. زه معیار نه ورته ټاکم، خو بهرحال د نثر په دنیا کې د تخلیق په دنیا کې زموږ دغه لیکوال ښه هڅه کړې ده. زه د پای له بابه څخه یو څو توري د اسلوب له جوره له تاسو سره شریکوم. د ښار نه بیرته راتلو کې آدم په خپلو اوژو د آسیا او د پنځم بچي مړې هم راوړي وو. ژوند هغه لره یو ځل بیرته بار سوی و. ګاړی د ښار نه بیرته د شپې په آخري برخې کې رارسېدلی و، خو آدم د سهاره پورې سترګې نه وې پټې شوې. ټوله شپه یې کله د آسیا مخ ښکلولو او کله د خپل پنځم بچي په مینه کې د هغې خېټه، کله به یې ناګهانه ماتم پیل کړو او کله به ترې چوپتیا حصار راتاو شو او سر به یې د آسیا په سینې کېښودو. د هغې خوا کې ولاړ جون دا هر څه لیدلی او میزو زولی خوشو، خو چې د دې جوګه نه و چې د آدم په غم کې شریک سي. د هغه په بدن کې لږېدلي برکي آلو هغه د دې جوګه خو جوړ کړی و چې په داسې حالت کې د خپل یادښت خانې نه یو څو د تسلي توري واوروي، خو د دې جوګه نه سو د چا په غم کې په رښتینې معنی شریک شي. د دوو ورځو مسلسل ژړا نه پس د آدم په بدن کې نور د ژړا توان پاتې نه و، او نه نوره ژړا د هغه د زړه بار کمولو وسیله جوړېده. ځکه هغه په چوپه خوله د زړه په زړه کاڼی کېښودو او د آسیا مړی په اوژو د ځنګل په لور روان کړو. د مچیمار او کچوې قبر نه بل خواته جوړ شوي د وړو ماشومانو څلورو قبرونو سره یو بل قبر هم زیات کړو، او هم هلته یې د آسیا او خپلو پنځو بچو سره د راتلونکي ژوند امکان هم خخ کړو، او یو ځل بیرته د سمندر په لور ځان وژنې ته روان شو. وری دا شان دا هم پکې ستا دا د اوس نو د پریکړې ځای یو هغه سات کې چې داس آدم خودکشي وکړي نو بیا خو ژوند ته تاوان ورسېدی. نو د لیکوال کمال دا دی چې په ژوند چې څونې سوکه روان دی دغه کردار هم دغسې دی. ګورئ دا ځل په لارې تلو احساس د هر ځل نه بدل و. آدم په لاره روان لږ وخت نه پس یو څو لزوله له دغې یېرې سترګې پټولې چې هسې نه بیا یې یو څوک راستون کړي، هسې نه بیا د هغې پخې یوه سرا پسې ګامونه پورته کړي، هسې نه بیا هغه د خپل ژوند سره د ژوند بار د غورځولو توان وبایلي او یو ځل بیرته د ژوند کولو په عذاب اموخته شي. آسیا د آدم په ژوند کې راتلونو نه پس که هر څو د یوې لسیزې نه هم زیات وخت تیر کړی و، خو دا وخت آدم لره د هغه د خلوت ژوند په مقابله کې بل ها کم و. دې لسیزې د هغه د ژوند ټولې تیارې بوتلې ضرور وې، خو د تیارې وحشت بوتللو کې یې بیللې وه. په یو دوو ساعتونو کې نه د آدم زړه بیرته هم هغه وحشي تیارو او یرونکي سورو نه ډک شوی و، ځکه هغه غوښتل چې زر تر زره د تیارو د یریدلو پر ځای ځان د مرګ غېږې ته وسپاري. د څه وخت پیادې مزل کې بیا سترګو پټولو له وجې آدم څو ځل غورځېدلی او بیرته پاسېدلی و، خو د تلو هڅه یې نه وه پرې اخې او تر اخره د سمندر غاړې ته رارسېدلی و. هغه اوس د ژوند او مرګ په ډګر ولاړو او د پام بیا اړولو پر ځای د ماضي چپې په ذهن بیرته راخورېدې کله یې د وړوکوالي ملګری جون څیره مخته ودرېده، او کله ورته خپل یوازنی تره یا کو وریادېدو، کله به یې د مچیمار کوډله مخته ودرېده، او کله به یې د کچوې سست مزل د سترګو مخته چابک شو. د هغه زړه نن د بل ځل نه زیات حساس او نازک و. ساه یې لنډېده او د بدن یوه جوړ یې درد کولو. تیر شوي څو ساعتونو کې هغه خپل بدن دومره تکلیف کړی و چې اوس د دې جوګه هم نه و چې د سمندر اوبو ته ننوتلو نه پس یې اوبه دې ته مجبوره کړي وي چې د هغه ساه وباسي. شا د بې حالي او ناتواني په دې کیفیت کې هغه د سمندر اوبو نه لپه راډکه کړه او د مخ وینځلو اراده یې وکړه، خو د دې نه وړاندې چې مخ یې مینځلی وی سمندر په اوبو کې داسې څه ولیدل چې هغه یې د حیرانتیا په دریاب کې غرق کړو. هغه ولیل چې د هغه په لپې کې راډک اوبو کې د هغه عکس ښکارېدو، او په دې عکس کې د هغه د سر ویښتان تر نیمې سپین وو. بس دا کیسه ختم سي، ناول پای ته ورسېږي. ګورئ د خودکشي ګام یې واخیستې، خودکشي یې نه وکړه. دلته ژوند ته وکتل، ژوند ډېر ورته ښکاره سو، هلته خپل احساس وړاندې کوي. دا ټول غرض دا چې ښه ګام یې اخیستی دی، ښه فکر یې ایښی دی. یوه مسله په دې ناول کې ده، هغه دا ده چې دې سړي د کتاب په املا کې خپله شخصي لهجه
کې کمپوز کړی دی، نو لیکوال دی واوري چې لهجې سي دي هغه د زبې د یوالي د پاره مسله پیدا کوي. کار څوک خپل لهجه لیکي نو پښتانه بشمیر لهجې لري، نو څومره کتابونه به دا د کاري د پاره مسله پیدا کوي. نو څوک به څه وایي ستا په اړه چې تا دا لهجه د بدنیتۍ زور اچولې ده، او که په اصل املا د ناخبرۍ خبرتیا له زور اچولې ده، خو په تا به دا الزام راځي چې دې لیکوال په زوره خپله لهجه راوړې ده. او د لهجې لیکوالان چې داسې کامونه اخلي د هغو کتابونه شهرت ته نه رسیږي، هغه څوک نه خوښوي، له هغه څخه د تعصب بوی ولاړیږي، د کرکې بوی ولاړیږي. نو داسې تا شخ لیکلی وای بیا به موږ خخ ویلو، خخ دې څه له راوړی دی په کمپوز کې. دارنګه ډېر ځایونه باید چې تا په یو لیک دود باندې پوهېدونکي سړي باندې دا کتاب یو وار پروف ریډینګ کړی وای، نو دا الزام به په تا ضرور راځي چې دا کتاب چې دی دا د مروجه پښتو املا سره سمون نه خوري. نو داسې ولې سوي دي که ته د پښتو په ټولو وګړو کې په ټولو لیکوالانو کې ځان شمرې، نو ته به د ټولو پښتنو چې کومه دا وخت یوه املا لیکل کېږي هغه به د ځان کوې. دا ضروري ده. او که ته نه ورسره پوهېږې، ډېر خلک ستا چې پوهېږي باندې هغو ته دا لیک کمپوزینګ او پس حواله کوه، نو دا به ستا دا تېروتنې له مخه باسي. نو بیا چې ته څنګه وایې په لهجه باندې، په ویلو باندې پابندي نه ده، په لیکلو یې پابندي ده. ډېر ځایونه به ته دا خیال ساتې. دا زموږ پرېکړې سوي دي، باید چې ته د پښتو د لیک دود په اړه څه څېړنې وکړې چې دا وخت څنګه روانې دي. کابل دی، کوټه ده، دغه ستاسو سیمه ده، پېښور دی او کندهار دی، دا ټول دا وخت تر 80% زیات یو رنګ لیک دود لیکي. یو دوه درې توري داسې دي چې تر اوسه اتفاق نه دی باندې سوی. غرض دا چې دغه یو الزام به در باندې راځي، له دې څخه به په نوي لیک دود کې او دغه کتاب بیرته هم چاپولی شي، بیا به چاپ سي، نو دا شیان به ته هغه مروجه لیک دود ته راوړی. نو زه مبارکي درته وایم، ښه ګام دي اخیستی دي. او زما دا ذمواري وه چې دا ناول ولولم او له تاسو سره یې شریک کړم. ډېر وختي دي رالېږلی وو، خو بل نن مې غاړې خلاصې کړې دي او پښتانه چې دي د دې ناول لوستلو ته رابولم. زموږ لیکوالان چې داسې پوهنه لري چې هغه د نړیوال ادب سره ولد وي، هغه باید داسې تخلیقي آثار تخلیق کړي چې هغه زموږ د ژبې هم په ګټه سي او موږ له نړۍ له ادبیاتو سره په پرتلیز جاج کې یو رنګه راسو، داسې خوند به وکړي.